درنو لیدونکو السلام علیکم. د پاکستان پلازمینه کې پر یو مدرسه بیا د طالبانو بیرغ رپول شوی دی. د پاکستان پلازمینه اسلام آباد کې د نجونو پر یوې دینی مدرسې جامعه حفصه یو ځل بیا د طالبانو بیرغ رپولو هڅه شوې او ځایي پولیس وایي کېدای شي د مدرسې منتظم مولانا عبدالعزیز خلاف ریپورټ هم ثبت کړي. د طالبانو لاسته د افغانستان له لویدي وروسته دا دریم ځل دی چې د دې مدرسې پر دروازو د طالبانو بیرغ پورته کولو هڅه کیږي. د حفصه مدرسې اولال سره جماعت ویان شکیل غازی وایي د اسلامي امارت بیرغونه ګیز وختي ولګول شول. د بي بي سي خبريال سحر بلوچ د ښاغلي غازی له قوله وایي د لال جماعت او حفصه مدرسې منتظمین غواړي پاکستان کې باید اسلامي نظام واکمن شي او د همدې هدف لپاره پر مدرسه د طالبانو بیرغونه رپول شوي دي. پر خواله رسنیو خپره شوو ویډیوګانو کلیپونو کې ځایي پولیس لیدل کیږي چې د مدرسې له منتظمینو سره پر دې موضوع خبرې کوي. خو د یاد جماعت او مدرسې ویاند وایي ملا امام شکیل غازی ټینګار کوي چې دا ځل به بیرغ نه کوزوي. له دې مخکې د جماعت منتظمینو ته ویل شوي وو چې پر غوښتنو به یې غور وشي او له هغه وروسته د طالبانو بیرغونه له مدرسې لرې شوي وو. بل لور ته ځایي چارواکو د بي بي سي خبریال شهزاده ملک ته ویلي د شنبې په ورځ لګول شوی بیرغ هم له مدرسې لرې کړی دی او د مولوي عبدالعزیز خلاف د اړوند قانون له مخې راپورټ ثبت کړی دی. پر خواله رسنیو خپره شوو ویډیوګانو کلیپونو کې د لال جماعت ملا امام مولانا عبدالعزیز غږ اوریدل کیږي چې پولیسو ته وایي طالبان به راځي، پاکستاني طالبان به هم ستاسو حال خراب کړي، انشاءالله تاسو خو بیرغ ته لاس وروړئ. د حفصه مدرسې او لال جماعت ویان شکیل غازی وایي دریم ځل پر مدرسه د بیرغونو لګولو هدف همدا دی چې باید مخکینی ژمنې پوره شي او پاکستان کې اسلامي نظام حاکم شي. په دې مدرسه او جماعت کې له 2009 کال پاکستاني پوځ د سخت دریزو وسلوالو شتون له اعداد سره پوځي عملیات هم کړي وو. لیدونکو مو دې هیله چې دا مطلب به مو تر پایه لیدلی وي. که مو دا ویډیو خوښ شي ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ.